اختیارالدین کلا. اختیارالدین کلا نږدې 15000 متر مربع مساحت لري او 250 متر اوږدوالی، نږدې 70 متر پلنوالی او د 28 متر په لوړوالی درویش برجونه لري. د تاریخ پوهانو د څېړنو لمخې دغه کلا د عیسی علیه السلام له میلاد څخه هم 310 کاله مخکې افغانستان ته د لوی سکندر او د هغه د لښکر د راتګ په وخت کې جوړه شوې. له سیمې نه د سکندر له تګ څخه وروسته د پاراتیانو، کوشانیانو، ساسانیانو، هپتالیانو، امویانو، طاهریانو، سفاریانو، سامانیانو، سلجوقیانو، غزنویانو، غوریانو په شمول واکمنانو په هرات واکمنی لرله او له دغې کلا څخه یې استفاده کوله، چې په 1215 زیږدیز کال کې هرات د دې کلا له امله د غوریانو د لړۍ یو مهم ښار و.